وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جحد به وكفر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي بعده ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاقتداء والاهتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم وقيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما الصراط المستقيم فقال ما أنا عليه وأصحابي أو كما قال سيدو سرور محمد نور جان سیدو سرور محمد نور جان بہترو میں تر شفیع مجرمان جملہ دانا یان ہمیں گفتہ ہمیں ہست دانا رحمت للعالمین فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بائع النسمي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم درفشانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا دل کو روشن کر دیا چشموں کو بینا کر دیا کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے بر کا مولا کر دیا شوکتی مغرور کا کس ذات نے توڑا غرور منہدم کس نے الہی قصر کسرا کر دیا آدمیت کا غرض ساما مہیا کر دیا ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا خود نہ تھے جو راہ پر
औरों के राबर बन गई। क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। दिल बरता गुल्दे पैदा पो जहान नशो औदा से सोख दे चिस्ता मख्ता हैरान नशो। चाचिस्ता दगदा ये लिज़त मालूम को माइल ब्या प बादशाह दो जहान नशो। द मजनून दिल बर लेला वाजमाती मजनून ज़का पोए पश्क मा पशान नशो। ज़ुलेखे न बख्ज़मा ज़क बेदार दी चिप मिसल स्ता यूसुफ द किलआन नशो। चिप ज़लके में खार स्ताद कुसे माशो नुबिया माइल में ज़लप बिल्कुलिस्तान नशो। ताजुब दस्ता विसास्ता पमगवाड़मा दा मुश्किल में ला तरूसा आसान शू। दशेदा निस्बत यार हुसन तकीगी औवारिज का सवाल जमा पो बयान शू। द मुहम्मद अमीन हला गिलमन शाह कतरियो विख्त दिजरजल कुर्बान शू। إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه. قابل صد احترام حضرت امیر محترم دامت برکاتہم محترم صاحبزادہ صاحب اور محفل حاضر مسلمانان ورنو د ټولو اول خدای الله تعالی درگاہ کې دس بدوایم چې تاسو کوم دوستانو د قرآن اوریدو کې اول نه آخره پوری یا نن د اختتامی مجلس ته حاضری کړی دا کریم پروردگار تاسو ټولو ته د دنیا او د آخرت خیر او سعادتونه دی نصیب کی. حضرت امیر محترم مان اولاد مختصر لیکن جامع طریقے سرا تاسو ته د رمضان او د خصوصي شپې د قدر داغه فضیلت او ورسره تقاضا او خودلا چې د شپه کې یا د میاش کې بندګۍ او عبادتونه وکړي او پروردگار عالم نہ اغاڑے او کریم پروردگار چې دا تاسو کوم دوستانو ته د دې عبادت دا توفیق نصیب کو دا یقینا دا الله تعالی عنایت مهربانی او پرزونه ده چې دا تاسو دوستانو باندې او تاسو ټول وای الحمدلله. عزیزان ورونو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته یو وفد راغی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تپوس کړي چې او دا الله پیغمبره دتا دعوت او دتا بلنه صدا چې دا عرب ټول وډیرا او ټول سرمایدار دي مخالف دي جاگیردار او نوابان دي مقابله تراوت دي رشتہ دار او قرابتدار دنه ټول متنفر دي ته خبره کې. رسول الله علیه الصلاۃ والسلام جواب ورکړ چې انما ادعو الی الله. زه مختصر لیکن قیمت خبر کوم چې او د الله بندگانو د خپل غاړه نه د انساني بندګۍ دا بندونه او پندې او باسي
او ټول ځان د یو الله بزرګ او برتر بندگان او غلامان کوي. خبره مختصر ده وګه دا چې انسان د بندګۍ نه خلاصو، انسان د غلامۍ نه خلاصو، او ټول انسانان په سوي او برابر انداز کې د الله تعالی بندگان جوړول غواړم. ای ورته چې خبره خو ډیره قیمتي ده، ډیره خوږه ده، خو دا خلک دی ولې مخالفت کوي؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جواب کې فرمایل چې نواب ځان له خدای جوړ دی، نمبردار ځان له خدای دی، وډیراو جاګیردار ځان له خدای پټیلاو ډېر باندې ناش دی. او کله چې ټول انسانان غلط سوي د الله بزرګ او برتر بندگان شي، نو په هغه کې انسان بیا د انسان مالک او آقا جوړې دي. جواب راکوي جی جوڑے دے. اصحاب فرمائی وہی ایک ہی صف میں کڑے ہو گئے محمود و ایاز، ایک ہی صف میں کڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز. دو زمانے بادشاہ داغ و غام رغیت، محمود بادشاہ داغ غلام ایاز دوارا اللہ بزرگ و برتر تپ یوسف کے ادرے گی. پای کې بیا د بندا او د بند نواز، د بادشاہ او د رعیت، د حاکم او د محکوم، د آقا او د غلام سه امتیاز او فرق نشته. او ودا خبره دې خلکو ته قابل قبول نه ده که زما مقابله کوي. هغه کسان وای نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته چې مونږه قبلو، مونږ له تعامل ګرځیا کوو. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایل فبها ونعمت، دا خو ډیره خبره ده. زما دې دست مبارک کې یو لاس کې دوی لکه تاسو د محترم صاحب زاده سے په دست مبارک باندې بیعت کوي، ما دې لاس مبارک کې لاس کې دوی او ایمانی بیعت ما سره کوي. یو کس د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام دست مبارک کې لاس اګدي او کلمه وای چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. نن د تام انسانانو د بندګۍ پندې د غلامۍ غړوند د غاړې نه وباسو، او یوازې الله والا د غلامۍ او بندګۍ پر راخلو غاړې ته پرېږدو. وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. صاحب فرمائی کہ کل دزان دے یو اللہ بزرگ او برتر بنلک. قسم پا خدای دا بلا دیر خدایانو نبخلاص شے. قرآن کریم کی اللہ تعالیٰ فرمائی ضرب اللہ مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا. الحمد لله. اللہ تعالیٰ فرمائے زستاسو دا پوئے دا پارا یو مثال در کون دا مومن او دا مشرک. یو آغا سڑے دے چه زان دا پارے بلا خدایان جوڑ کرے دی، بل آغا مومن دے چه دی یو اللہ دولویتو دا خدای کے دے دا. اللہ تعالیٰ فرمائی ضرب اللہ مثل الرجل فيه شركاء متشاكسون. اللہ تعالیٰ فرمائی مملوک یو دے، بند یو دے، نوکر یو دے، او مالکان بلا دیر دی او مالکان دیون داسے. رجلا فيه شركاء متشاكسون. امام ولی اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ اغیر ترجمہ کئی متخالفون چه دا غیر خپل فطرتم یو بل سره ملاوی دون کنه دے. دا شرکاو خپل کی یو بل سره فطری اختلاف دے. نو عزیزه چه کلو تا دو مالکان داسی چه دا غیر خپل یو بل سره دشمنی. زنګ د شاه منصور شیخ صاحب فرمایل وی بس مرګری خو میس کې به نیم کړه، یو بریزان تراخ کی بل بریزان تراخ کی میزبانه به وشلولې. الله تعالی فرمای چې ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون
ورجلا سلما لرجل بلداس مملوک داغ مالک معلوم دے بلداس مملوک داغ صرف یو آقا و صرف یو مالک دے اللہ فرمائی حل یستویان مثلا دا دوار دا صفت پہ اعتبار باندے دا دوار دا مثال پہ اعتبار باندے تاسو نظر کے سویو برابر دی یہ جواب پخپل معلوم دے عقل سرا جواب چکل پارٹنر و شرکا پخپل متخالفون وی بدطبیعت یو بل سر فطری اختلاف وی او یو کس په شریک داغوی نوکر او مملوک وی او بل سره چې داغه مالک ایک یو دی او معلوم دی دا دواړه مملوکان کور کې برابر نه دي الله تعالی فرمای الحمدلله مدعا ثابت شو بیا الحمدلله چې د تاسو واحد منفرد مالک حکمران حقیقی رب مربی منعم و محسن معبود و مسجود سوکتا جی اللہ تعالی حضرت مولانا قاضی احسان احمد شجاع آبادی رحمہ اللہ چاہتے تپوسو کو چی حضرت دا کلمہ دا لا الہ الا اللہ مانا صدا حضرت قاضی احسان احمد شجاع آبادی جواب ورکی چی گلاب دیر مانے لری چی لا معبود الا اللہ لا مسجود الا اللہ لا مسجود الا اللہ لا مشہود الا اللہ لا مقصود الا اللہ لا موجود الا اللہ سوائے اللہ نہ بل مسجود نشتا بغیر اللہ نہ بل معبود نشتا سوائے اللہ نہ بل مسجود نشتا بغیر اللہ نہ بل مقصود نشتا اور بغیر دا اللہ نہ بل موجود ہی نشتا سمر موجودات چی دی ممکنات محی الدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی دا ممکن خط تعریف دا دے چی دا وجود وجود نہیں بل شمت رائحت الوجود دبانے دا وجود صرف بوئی لگے دل دخواہ اللہ نہ علاوہ دا سمرا موجودات چی دی دا دوی وجود وجود نہ دا پا مارس دا زوال کے دے دا بانے صرف دا وجود بوئی لگے دل دے حضرت مولانا قاضی احسان احمد شجاع آبادی رحمہ اللہ دا کلمہ مانا اکلا چی لا معبود الا اللہ بغیر اللہ نہ بل معبود نشتا بغیر اللہ نہ بل مسجود نشتا بغیر اللہ نہ بل مشہود نشتا بغیر اللہ نہ بل مقصود نشتا سوائے دا اللہ تعالی نہ بل موجود نشتا اور مولانا شجاع آبادی رحمہ اللہ فرمائے ولا حاکم الا اللہ سوائے اللہ نہ بل حکمران نشتا حکمران سوکتے حقیقی حکمران حقیقی دا اقتدار اعلی مالک دا دا کلمہ دا لا الہ الا اللہ مانا دا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کسانو تا بیعت اک ایمان والا او دا کلمہ پہ ویلا چی اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ کسان جی کی ناستل دا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خدمت کے عرض کی چی دا اللہ پیغمبرا مننا غلیک صدقناک و آمنا بکا دا اللہ پیغمبر مونتا سر دیر احسانو کو زکستا دا خبر متصدیقو کو دا تا دعوت بان ملبیکو پتامو ایمان نالو دا تا خبر منشتیاو منلا تب زمونگ احسان منیو زمونگ با احسان من دے زکا داوی زین کے داو چیگنی دا پیغمبر علیہ السلام ووٹونو دا پار سیاسی پارٹی جوڑی او چی سڑے ورطر شریک سی نو لیڈر بے احسان منی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ته ویجی مونږ تاسو سره احسان وکړو ستا پټای کې شامل شو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ویچ الله دا خډیر سادهګان خلک دي جبرئیل امین ناغه یو نقد جواب راړو اللہ تعالی فرمائے یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان پتا احساس بادی پتا نی کس بادی چھ من کلمہ دا ایمان مراوڑ دے تو زمونگ احسان مناو زمونگ احسان منشا او پیغمبرا صلی اللہ علیہ وسلم تو دویتا ہوا یا لا تمنو علی اسلامکم ما بانی اقبل اسلام مزبادی ما بانی احسان مجت لاوئی ولی بل اللہ یمن علیکم
الهداکم للایمان اللہ تعالی تاسو باندې د دې ایمان په حواله مستقبل کې مسلسل احسانات وکړي دا څه نه فرمایي چې بل الله من علیکم ان هداکم للایمان خدای تاسو باندې دا یو احسان کړی دی چې ایمان دې لدرکو بس کله چې یو بنده ته الله تعالی ایمان ورکو د جانب ته الله د احسانونو دروازې کولاو شي دی وجنه خدای تعبیر د ماضی د صيغه په ځای د مضارع په صيغه باندې وکړه چې ګلاب د دې ایمان په تقاضا تبر راځي منزله دا یو بل احسان ومنه تبر روزنی سي دا یو بل احسان ومنه تبر تراویح کې دا یو بل احسان ومنه تبر الله الله وای دا یو بل احسان ومنه تبر ختم قران کې دا یو بل احسان ومنه کلمې د یمنو دا دومره لوی خیر د قران کریم په تعبیر کې ورکه مؤمنانو ته اهل ایمان ته تاسو ټول وای الحمدلله نو فرمای الله تعالی چې قل لا تمنوا علی اسلامکم بل الله یمن علیکم ان هداکم للایمان اللہ تعالی پتا سبحان احسان وکي په مستقبل کې روان زمانہ کې لاجل ان هداکم للایمان او د هغه احسانات باعث او محرک او موټو داده پاغه باندې باعث او موجب داده چې الله تعالی تاسو ایمان وال نعمت درکړي نو دا ایمان ځان یو نعمت خدا د نور نعمتونو لپاره پرمټ اجازت نامه ده د بلا ډېر نعمتونو پرمټ دی د بلا تاسو قبایل والا خو پرمټ په قدر قیمت پوهیږئ کنه نو چې ای پی ایس کم پرمټ ورکی دا هغه قدر قیمت تاسو نظر کې ډېر لوی او کم پرمټ چې الله تعالی ورکی د آخرت د خیر لپاره او هغه داسې پرمټي چې زړیږي نه خو چې ته جمعه ترازی نو بیا پاغه پرمټ باندې یو نه ټرک آخرت تور پورې کولې شي کته روزنی سي یو نه غاړه د بل په ور پورې کو کته حافظ په سعود ری یو ټرک مال د بل ور پورې کو چې هغه د آخرت په اعتبار باندې ډیر وقی او ډیر قیمتي دی الله تعالی فرمایل چې قل لا تمنوا علی اسلامکم بل الله یمن علیکم ان هداکم للایمان اللہ تعالی پتا سبحانه مسلسل احسانات بکے مستقبل کے راتن کے زمانہ کے او داغے وجدادا چې اللہ تعالی تا ایمان والا نعمت درک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ایمان آغا نعمت دے چې سوائے د اللہ نے بل څوک ورکول شي پلار زویتا نشي ورکوله زوی پلار تا خزه خاون تا خاون دے خزه تا رور رور تا دوست دوستا نشي ورکوله مگر الله چې الله تعالی غواړي چې دې بنده ته ایمان ورکون فمن يرد الله ان يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يذله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء اللہ تعالی فرمائے چې چاته زیرا دولرم چې دته هدایت ورکوم د رشد او هدایت نصیب کوم د انسانیت او سړیتو پلارې لګوم د زړه او سینې کولاو کم کلمې وینا لپاره د ایمان د نور دنه کې دول لپاره او دې دا کلمو وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله اللہ تعالی فرمائے چې چاته زګرانو مشکل کم داغه پزړ باندې مہر د جباریت لكم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم اللہ تعالی فرمائے دا غزلت قفل اولکم دا غزلت جرند واچو دا غزلت دروازه بن لکم او دا ایمان راولو کلمه وینا دا ورته دومره ګران او مشکل ښکارکم کانما یصعد فی السماء گو کہ وہ بہت تکلیف کے انداز میں آسمان میں گھس رہا ہے یصعد بزرگان وای چې اصل کې دی تصدقو تی په سواد کې مدغم شوی دا فصول اکبری لیکي چې باب تفاعل کې د تکلف خصوصیت پروت وي او بیا کلمه د فی ویلا کانما یصعد الى السماء ځکه مخبره خطل نسبتا آسان دي خو آسمان کې نه وتل
نسبتا مشکل دی. الله تعالی کلمه د فی وی کانما یصعد فی السماء، لکه په دې جسم سلک کې چې ډیر تکلیف سره ورننوځي. حضرت موسی علیه تاسو ویخی دا څنګه کنه لږ ژوندې جواب راکړي ویخی. زه تاسو ته پروندې ختم کوم راغلم، خو بیمار حالت کې راغلم، بیان مې کوي نشه. هغه بیمار حالت کې مې 2 غنټې بیان تاسو ته وکړ. صحیح ده. او نن یو صاحبزاده صاحب وی چې 3 غنټې بوای، بل صاحبزاده صاحب لږ احسان وکړ وی 2 غنټې بوای. خو ما وی چې د مشر صاحبزاده صاحب خبره به ټول نه زیاته وقعي او قیمتي، ما هغه ته فیصله وکړه. نو هغه وی چې 1.5 غنټه کم از کم وای. نو ما وایم خو الا که دا دوستان توجه سره ناستي او خبره زین اخلي، نو تاسو خو ناس ویخی کنه. جناب موسی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی نے غواړي یا رب علمنی کلمتا کہ اتقرب بها الیک. اللہ تعالی ما ته کلمه خایا، ما ته یو ورد وظیفه خایا چې پاغه باندې تا ته نږدې شم او ستا مقرب جوشم. اللہ تعالی ورته فرمایي چې او زما محبوب او زما پیغمبر دا کلمه ډیر وایا چې لا اله الا اللہ. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی افضل الذکر لا الہ الا اللہ. پاسکاروں کے ٹولنا بہتر ذکر، وظیفوں کے ٹولنا بہترین وظیفہ، اوراد کے ٹولنا بہترین کلمہ لا الہ الا اللہ دا چر دی پوینا باندې د سلو کالو د پوخ کفر کافر په یو ځل وینا باندې د اسلام په دروازه ننوځي. د سلو کال پوخ کافر چې کله دا کلمه وایي چې لا اله الا الله، بس فوري طور ورته الله تعالی دروازه کولاو کی چې د اسلام په دې دروازه را ننوځي. حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی وایي چې ته دا کلمه وایي لا اله الا الله. سیدنا حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام غرض کو چې زما پروردگارا دا کلمه د شپې زما عبادت دی او د ورځې می دعوت دی. د شپې لګم تا په یادوم لا اله الا الله، لا اله الا الله. او الله دې کلمې دعوت ورکوم. د ورځې ورځم د فرعون دربار ته، د ورځې ورځم قارون ته وړاندې کوم، د ورځې ورځم حامان ته وړاندې کوم. کتیانو استامو کرانو ملحدین دا دعوت وکم چې دا کلمه وای چې لا اله الا الله. یواز الله حکمران منی، یواز الله رب و مربی منی، یواز الله مقتدر اعلی منی. فرعون تپوس گئی قال وما رب العالمین، ودا رب العالمین سو دے چې تمال دعوت راکې دے جانب تا. حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام جواب کے فرمائے کہ رب السماوات والارض وما بینهما. جی رب العالمین دا د اسمانونو مالک دی، د ځمکو مالک دی، او د دې په دامنس کې څومره چې دی کائنات د دې ټولو مالک ته هغه رب طرف ته دعوت ورکوم. تاسو ته پته ده چې فرعون کله د موسی علیہ السلام دا جواب واورید، هغه خپل چاپیره ناست دوستانو ته وایي چې ان صاحبکم الذی ارسل الیکم لمجنون. ودا سړی چې کوم تاسو ته راغلی دی او تاسو له دعوت درکوي، تاسو خپل جماعت او پارټۍ کې شاملئ، د تاسو ملګرتیا او همدردي حاصلئ. دا لیونی دی. جواب د سوال موافق رانکړ. زه ورنه رب العالمین د ماهیت تپوس کوم، په کلمې د ماته پوښتنه کوم چې د دې خپل رب العالمین حقیقت راته ووایا، او دې ماته جواب داغه په صفات راکړي چې رب السماوات والارض وما بینهما. موسی علیہ الصلوۃ والسلام داعی الله د دعوت طریقه باندې پوهیدو چې په مینی کې سم مسله کې چې زمینی کوم مسله او جګړه پیدا شي ډیسپیوټ، هغه ته بزان نه دین کې ورناغه اصل هدف ته رسیدل دا بدرنه معطل او سسپندډ پاتې شي. په ظاهر دي چې موسی علیہ السلام اوس داغه جاهل ذهن کې دا خبره چولا چې خدای دې ورکا په ماهیت باندې تعریف خود هغه چا کیږي چې سړی علم په احاطه کول شي کنه، پروردگار باندې چې علمي خاطرات له نشي. سیدنا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ ټول وای رضی اللہ تعالی عنہ
سیدنا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے دا زما امت کے زما امت باندې ټول زیات مهربان لے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ زما امت باندې ټول زیات شفیق دے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ زما امت کے ټول لوی عالم او ټول لوی عارف دے او جی لوی چرته معلومه ده جبريل امین ناغه یو موقع باندې نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ته چې الله تعالی له ګلما چې ابو بکر نه پختنو کی چې ابو بکر رضی الله تعالی عنہ الله نه خوشاله دی او کنه دی خوشاله حضرت ابو بکر الله تعالی تاسو کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضرت ابو بکر نے تاسو کا چې ته الله نه خوشاله او کنی خوشحالہ صاحب زکا فرمائی خودی کو کر بلن اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خودی کو کر بلن اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے حاضر جمع کے یا پغائب دوستانوں کے دا انبیاء کرام و صحابہ عظام نہ پدیخوا پتنشت اولیاء کے سمر پاکان بداسی علماء و صالحین کے سمر پاکان بداسی کہ قیامت پورز بانے اللہ تعالی باغن تپوس کے بتا تیری رضا کیا ہے والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون اللہ تعالیٰ فرمائے آغا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہ دا قرآن کریم اللہ جانب نتاثر راوڑے دے او آغا ابو بکر چہ چارم بیر تصدیق کرے دے لمبیر دا خبر بانے آمنا وصدقنا دے تامل تفکر کرے کل نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ورت دعوت روان کو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ جواب ورکئی کہ یا رسول اللہ بالراس والعین دا اللہ پیغمبر پسرستر کو تا خبر کل نوا ما من نوا من چتا ما تا خبر اکرستارم بنے گویا نام لے واضح رم بنے جان فدازم چتب ما تا اشارہ کے او زبتا بانے سرکٹ کو ما حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پا یوم قبالے حضرت ابو بکر سر لگے خبر تیز اکرا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دمٹن 19 وے عمر ابو بکر سرا خبر تیز مکوا چھ کلمات تاسو ټول تا اللہ والا دعوت درک نو تاسو ټول زما تکذیب کو ابو بکر زما تصدیق کو تاسو ټول زپکانو وشتم ابو بکر مال خپل طرف کے ظاہرہ کو تاسو ټول زان نو شللم ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ مال ٹکانا و مقام راک عمرہ دیو جن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دعا وکولا چو زما پروردگارا چه د اسلام په حواله باندې چا څومره احسانات کړی دي ما د ټول بدل دنیا کې خلاص کړی دا عمر فاروق اسلام نه پر ځان قربان کړي ما بدل خلاص کړی دا حضرت عثمان ولی خپل ځان قربان کړي ما بدل خلاص کړی دا صحابه کرام خپل ویني توې کړي ما بدل خلاص کړی دا خو کریم خدایا دا ابو بکر د بدلې پر کول نظر قاصرم ته خپل رحم و کرم سر بدل خلاص کی اللہ ته خپل رحم و کرم سر بدل خلاص کی آغا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ دش پہ ناس دے دعاگانے کئی عبادت کئی او بیا آواز کئی چیا من غایت معرفته القصور عن معرفت او آغازاتا چستا انتہائی پہ جنگل دادا چس سڑے اقرار و اعتراف کی دا تقصیروں کو تاہ اعتراف چھ ما غبدنا کا حق کا عبادت کا وما غرفنا کا حق کا معرفت کا واللہ تعالی چھ دا تاسنگ عبادت پکا دے مونگ پاغ انداز عبادت انکریشو او ستا چھ سنگ پہ جنگل پکا دا پا آغ انداز بانے مونگ ان پہ جندیشوی سادی بابا فرمائے اے برترس خیال و قیاس و گمان و وحم
اے برطرس خیال و قیاس و گمان و وهم وظہر چه گفت اند شنید مخواند ایم دفتر تمام گشت و بپایا رسید عمر ما ہم چنی در اول وصفی تمان لئیم پروردگار کتابون مخلاص کر دفاتر و دیوارون مخلاص کر مکتب و لائبریری مچان کر معبدنا عبادت خانیم پا عبادات و بانستر کر واللہ ستاد پیجن گلائے باب کے لا اس منگ پا پرائمری کلاس کیو اول تشوی نیو خواہ لا پا رب کیو اول تشوی نیو لا پا ادنا کیو اول اللہ تعالیٰ دے رحم کی منگ چے لوگن دے دو سلور رکات زیادی منزکو تب وائی جی میرے زمانے شیخ عبدالقادر جیلانی رہا جوڑ شخا جی منگا خود زان مرکو سمو زان مرکو تروسم لا اللہ تعالیٰ پیجندل ندے او دا یو دا سی کنٹینیوس و بلا انقطاع سفر دے چه تر قیامت دے جون بیان دو خدای دا معرفت انتہا ترسے دے نشی یا من غایت معرفتی القصور عن معرفتی یا من غایت نغرض نکو چه فرعون جواب ورکی اخبر چاپر چاکی ناستو کسانو تا چه ان صاحبکم اللذی ارسل الیکم لمجنون وی دا سڑے چه دا تاستے دعوتو بلن راوے دا د تاسو مرګرتیا غواړي او ځان سره مشرکې ډالې ونی دي حضرت موسی علیه السلام دویم جواب ورکړي په اصل مدعا باندې د اصل سوال دویم جواب ورکړي کې دې چې دا جاهل او ناپوه سره پوښي چې دا دې په صفات ولې جواب ورکړي په ذاتیات نشي ورکولې ورته وې چې ربکم ورب آبائکم الاولین تمہارا دا رب العالمین تپوس کے دا آغ مالک و کمران حقیقی دے چے دا تاسو مالک دے دا تاسو دا آبا و اجداد مالکو دا تاسو مالک دے دا تاسو دا اصول و دا جرم مالکو جناب موسیٰ علیہ السلام عرض کی چو پروردگارا دا کلمہ دروز زمان دعوت دے دا شپی میں عبادت دے دا شپی لگیم تا پیادوم لا الہ الا اللہ دروز فرعون تورزم اغتے وائم چی گلاب داوائے چی لا الہ الا اللہ اللہ دا خو دیر آسان وظیفہ دا دیر آسان لگوائے کا موسیٰ علیہ السلام دا دیر آسان وظیفہ دا اللہ تعالیٰ جواب کیوں فرمائے ولیکنی سہلتها لکا دا ما تا دا پارا آسانا کرے او زما پیغمبر او موسیٰ علیہ السلام دا ما تا دا پارا تصحیح کرے دے کنی چاہتا چی ماگرا نکرے دا فرعون لاو لشکر سمیت یواد دیوے ناتا تیال ندے تا وقت زانستلے کو اگر یوزل دا اقرار کی چلا الہا حضرت موسیٰ علیہ السلام فوراً دا اللہ تعالی حمد و ثنا ہوئے نو عرض میں کوئی تاسو خدمت کی چی دا عبادات چی اللہ تعالی توفیق در کو ایمان اللہ تعالی منترا کرے دے دا اللہ تعالی من سے احسان کرے تاسو طول الحمدللہ ہوا ہے اسائد زکا فرمائی وہی ملت منے کے خدمت سلطان ہمی کنی منت منے کے خدمت سلطان ہمی کنی منت شناس زو کے بخدمت بداشتت پا خدای بانے احسان مارو چه زو عبادات کو لکو گورا دا بادشاہ نو کر چه بادشاہ لکپڑے رنزی دا بادشاہ پا کور کی جاڑو ہوئی دا بادشاہ دا موٹر ڈرائیور دے اغتا موٹر والا دروازہ کلاوئی اغتا تکیاو چاہ نماز چاہی اغتا قالنو بچونا چاہی اغتا خوراکو چاہ تیاری اس دا دین ہوکر پا بادشاہ سے احسان شتا دے دا بادشاہ احسان بمونی چی دے خدمت کے ساتھ لے دے نمونگا عزیزانو دا اللہ تعالیٰ احسان مندیو چی اللہ تعالیٰ مونگتا ایمان نصیب کو او اللہ تعالیٰ دا عبادات کل توفیق نصیب کو او دا دے عبادات ادائے گئے سر اللہ تعالیٰ نبا یر لرو دمرا عظیمہ لکا سمر چی تیرے دل حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین سیدنا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دش پہ جماعت کے ناستے یو صاحب فرمائے جماعت تراغلوں یو سڑے تیار کے ناستے تلاوت کے دا قرآن کریم ماور تغوک کے خود حتی بلغ قول اللہ سبحانہ وتعالی تردیچ دے پورے ارسید چین اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ
یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون. اللہ تعالیٰ فرمائی ما دا مومنانونا دا غوی بدنونا دا غوی مالونا دا ټول خرید کرے دیو بدلہ کے بجنت ورکوم. دا مومن بدن بچا دا پارے چا دا پارے جی دا مومن بدن بچا دا پارے دا مومن مال بچا دا پارے دا مومن اولاد بچا دا پارے یعنی دلہ چا خدای سور کری دی دا بطول دا اللہ دا پارے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. بدلہ کے اللہ تعالیٰ بدویتا سشے ورکے سشے ورکے جی اور اس کو تاستی مسئلہ بانے پوئے کم یہ خور گو رہی جی دا گڑے چی دا زن نقد قیمت بانے خلم دیتا فقہا وی مبیعہ اور کم نقد قیمت تی ورکوم اغیتا وی سمن. اس کدا گڑے ناقص ثابت شو گڑے بیع دا جڑنا ختم دخوا او که اغا سمن او روپای کوٹا ثابت شوی نو بیع ندا ختم اغا دریوال لوٹ بتالا بیا واپس در کی ہوتا بس پاکستانی نوٹ ورکی گلاب دا نوٹ تے کوٹا لے. اس اللہ تعالیٰ فرمائی چه گورستاسو دا جان و مال دا مبیعد لکا دا گڑے او ما والا جنت دا دا اغی سمن عوض بدلا و کمپنسیشن دے دا دا اغی قیمت دے. نو اس اگورا گلابا چه کلم مبیعد کے نقصان ناشی نو دا سر کانٹریکٹ او حقت ختم دے خواہ اغا بیع ختم دا. اس اللہ تعالیٰ دمرا حکیمانا خبر کرے دا چه گورے تکم جان لگے ما دا پارا او کم مال لگے ما دا پارا کاغی کی سکٹ کسور پیدا شنو بیا بے زواپس کون بیع میں در سر ختمی خواہ کانٹریکٹ با ختمی. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ دا آیت تلاوت کر اور حضرت امیر مکرم دامت برکاتم تشریف فرما دی مفسرین لکی چی آیت نازل شیون دا حضرت ابوبکر حق کرے واللس مریونا وین دے دای په زرګونو روپو قیمت باندې واغسته مسلمانانو د کافرو وډیرګانو په لاس کې هغه گویا مشدود او تړلیو. حضرت ابوبکر په قیمت واغسته لا ټول الله د پاره آزاد کړ. حضرت بلال حضرت سمیہ بنت خیاط حضرت عمار ابن یاسر داخله ټول حضرت ابوبکر په قیمت اغسته دیو الله د پاره آزاد کړی دي. آیت نازل شو الله تعالی وی چې دې خلکو جان او مال ما د جنت بدله کې د دوی نه اغستی دي. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ تلاوت کر دی ایت آغا صاحب فرمائے فمزایب کی سڑے شروش جڑائے کولا مائے دشناخو پیجن گلے دیر تقاضا اکرا خود تور تم دو وجما ان پیجن دیشو او طولشپا دا سڑے قرار نشو جڑائے ان درولا خطاچ سباشو رنائیو لگے دا او زراغلم دے سڑے خواتا فیضل انا بی ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ ما اکتل چھ سیدنا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ دے ما ورطا اوئے چه او دا اللہ بند او انت تبکی وفیک انزل تجارع دا آیت خودتا حج کی نازل دے وی ما توی ما تدا پتا دا آغا مقام وخرات معلوم دے چه کل دا آیت نازل دا و پیغمبر پاک تدبیر کولو وی ما سر یردادا چه ما دا جان و مال اللہ تعالی دا پار لگو دے خو مبادا دے کہ سکٹ کسر راو دے تا دے کہ سکو تائیو نقصان ناو دے اللہ قیامت پورس باند راتا واپس کنو بیا بسکو ما اللہ تعالیٰ قیامت پورا دراتا واپس نارز میں کوئی رتا سے خدمت کی چکم عبادت کوئی بیابم اللہ تعالیٰ نے کامل خوف و یر لرئی چھے او اللہ دا عبادت میں سوری و شکلی عبادت تے پا حقیقی و معنوی عبادت بانے قبول و منظور کی. بزرگانو آمدن برسر مطلب دا تاسولان دے دا قرآن کریم یو ایت او دا نبی کریم علیہ السلام یو حدیث ما تلاوت کری اور روایت کری دی دا غیر مختصر تشریح تاس خدمت کی عرض کو یو تفصیلی خبرہ چولان تقریر کے پدرے مشپد روجی تاس خدمت کی عرض کرے ہوا دا رمضان پہ حوالہ اقلق بیا مقرر تاس توائم چونکہ حضرت امیر سے دامت برکاتوں اولان دے فرمائل چی دا رمضان پہ حوالہ با خبر کئی لہذا داوی دا خبر تصدیق پہ خاطر سو خبر آغا تاسو خدمت کے مقرر ذکر کو ممکن دا بازی دوستان پہ کہ آگئی چی اگر 13 نمبر حاضر نوخا عرض میں کرو چی حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری او حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہما دا دوار روایت کی
چې خطبنا رسول الله صلی الله علیه وسلم فی آخر یوم من شعبان. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام د شعبان د میاشتې آخرنۍ ورځ باندې مونږ ته تقریر او بیان وکړو، مونږ ته واعظ او نصیحت وکړو، مونږ ته خطبه او بیان یې وړاندې کړه. وی فرمایل یا ایها الناس، او خلقو، یا ایها الناس، او خلقو، قد اظلکم شهر عظیم مبارک. پتاسو سور جوړ کو د تاسو پسر رالا، تاسو ته حاضر شو میاشتا چې ډېره عظیمه او ډېره مبارکه میاشتا. شهر اوله رحمه واوسطه مغفره واخره براءه من النار. دا داسې میاشت ده چې د دیړم بنې لس ورځې، د دیړم بنې عشره دا د الله جانب نه د رحمتونو نزول وي، د دې منځنۍ عشره د الله جانب نه بخنه او مغفرت وي. واخره براءه من النار، او د دې دا آخره عشره چې کومه تاسو باندې اوس روانه ده دا دوزخ نه د خلاص سرټیفیکیټ او سند وي. الله تعالی روزدار او عبادت گزارو ته په آخري عشره کې د دوزخ نه د خلاصي سندونه سرټیفیکیټونه ورکوي. عزیزان، جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې شهر فیه لیلة خیر من الف شهر. دا داسې میاشت ده په دې کې یو شپه روانه ده چې د هغې یوې شپې عبادت د 1000 میاشتو د عبادت نه د ثواب په اعتبار باندې ډېر اعلی او بالا دی، د هغې نه ډېر افضل او ډېر قیمتي دی. حضرت شیخ جیلانی رحمت الله علیه ته یو مرید راځي تپوس دی کوي چې حضرت د لیلة القدر د هغې شناخت او علامات او خایه چې زه به څه باندې پېژنم چې دا شپه د قدر ده، سبحانه پیژنم چې دا لیلۃ القدر ده. څه انډیکیټر، څه اشاره، څه انډیکیشن، څه علامت، څه سمبل هغه راته وښایه چې ما ته پته ولګي چې دا شپه د قدر ده، چې د هغې عبادت د زرو میاشتو د عبادت نه افضل او اعلی دی. تاسو ته پته ده. حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه جواب ورکړي، اے خواجه، اے خواجه چې پرسې د شبې قدر نشانی، اے خواجه چې پرسې د شبې قدر نشانی، هر شبې قدر است اگر قدر بدانی. وی او دا الله بندا د لیلۃ القدر ست تپوس کې د مسلمان د پاره هر شپه لیلۃ القدر د کده د شپې په قدر باندې پوه شو. من لم یعرف قدر الليل